ډیوا قدرمنو کتونکو او ریدونکو دا وخت موږ په خبر پونتون کې موجود یو. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده افغانستان کې هر ورځ ته دو سره نوي پرمختګونه کیږي، دا وخت موږ سره د افغانستان زده کوونکي دلته په خبر پونتون کې چې زده کړې کوي هغه نه به تپوسونه کوو چې دا غي د افغانستان متعلق هلي څه دي، هغه کمی اندېښنې لري. ستاسو سنوم د جوړوم بیا که د وایس آف امریکا ډیوا اوریدونکو سره تاسو خپل ځان راو پیژندو او دم راته وویل چې د افغانستان کې چې کم حالات روان دي تاسو نه کمې هیلې دي. شهاب الله تاسو ته مخاطب یم د امن او د شخړې د څانګې نه د پېښور پوهنتون. څنګه چې تاسو ویل چې د افغانستان چې اوس کوم حالات روان دي د هغې په باره کې د ټولو نه اول خو به موږ دا وو چې کوم حالات روان دي نو که خپل موږ په یو خپل سوچ وکړو نو هغه خو روان دي بد طرف ته، بد امنۍ طرف ته روان دي. ځکه که تاسو وګورئ اشرف غني بابا په دې وخت کې لاړو د ملک نه جلا وطن شو، ملک یې پرېښودو. ډېر زه خو د هغه چې کم تلو هغې ته خو به زه ډېر غټ ډېر غټ قدم ووایم او ډېر د امن دپاره هغوی یو قدم اوچت کړو، ځکه چې هغه چې تلو نو خپل ملک کې د یو ډېر غټ کانفلیکټ نه بچ کړو. هیله به لرو چې طالبان کوم راغلي دي، کوم حکومت دی جوړ کړی دی، اسلامي امارات نوم چې ورته ورکړی دی، چې دی چې کوم خپل کارونه دي هغه د امن طرف ته بوځي او د امن د پرمختګ دپاره کار وکړي. ستاسو ډیره مننه. جدې بل زده کوونکي سره خبرې کوو که افغانستان کې فرض کا حالات خرابېږي نو دی دې ته څنګه ګوري چې آیا په کډوالۍ کې بدلته کې به نور به اضافه وشي که نه؟ ستاسو نوم دی چې خپل نوم هم راته واغوستو او بیا هم دا راته وویل چې افغانستان کې تاسو وینئ چې حالات په راروانو کې خراب شي که ښه به شي. زما نوم محمد الله زدران ده او زه د پېښور پوهنتون د پیس اینډ کانفلیکټ سټډیز شاګرد یم. تر څومره چې په افغانستان کې د رژیم د بدلېدو خبره ده نو خلکو تر اوسه لاغه یو مکمل تبدیلی نه ده راغلی خلکو کې، په حکومت جوړ شوی نه ده نو خلک د نوي حکومت تر جوړېدو پورې په تمه دي او کډوالو خو داسې نه معلومیږي چې څوک په کډوال شي، ځکه چې لوسه پورې چې کوم طریقه باندې دغه ټیک اوور وشو په دې کې خو نخکاری داسې څه مسله چې غوي امن راغی چې کوم امن ته موږ نیگیټیو پیس ویلی شو، دغه نیگیټیو پیس پازیټیو پیس ته بدلول او پتا خلک په تمه دي. نو تر څو چې دغه دا پیس پازیټیو کیږي نه کیږي یا چې دا بیرته د یو جنگ طرف ته ځي نو د کډوالو خبره له دغه پورې تړلې ده او تر دې پورې پاتې ده. ستاسو ډیره مننه. قدرمنو کتونکو لکه څنګه چې تاسو ته پته ده دا زده کوونکي دلته په خبر پوهنتون کې زده کړې کوي، د دغې بل زده کوونکي نه تپوس کړو بیا خو جی که د وایس آف امریکا ډیوا اوریدونکو سره هم ځان راوپېژندو که بیا هم راته دا وویل چې افغانستان کې د شلو کالو کې چې کم زده کړو پرمختګ کړی و آیا تاسو وینئ چې را روانو کې به هم دغه شان دا پرمختګ روان وي که نه دا په ځای باندې ودرېږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه اسرار صمیم یم، دلته په پېښور پوهنتون کې د سیاسي علومو په برخه کې ماسټري کوم او بیسیکلی زه د افغانستان یم. نو دا چې تاسو د افغانستان د ایجوکیشن باره کې پوښتنه وکړه، زه به دا ووایم چې په افغانستان کې حکومتي بدلون ډیر په زر باندې راغی، په غیر تصادفي بڼه باندې دغه بدلون رامنځته شو او خامخا به دا نه تنها چې په ایجوکیشن باندې بلکې په ټولو برخو باندې به دا خپل تاثیر لري. دا چې موږ په شلو کلونو کې د ایجوکیشن او په نور برخو کې ښې لاسته راوړنې لرلې، موږ اوس منتظر یو چې نوی حکومت جوړ شي او دا به ډیره د وخت نه مخکې خبره وي چې زه ووایم چې پیشرفت به رامنځته شي که نه، ځکه چې موږ تر اوسه پورې په افغانستان کې یو حکومت نه لرو. نو کله چې دغه حکومت رامنځته کیږي هغوی به موږ سره خپل پلانونه شریکوي او هغه به ټول اگر چې هغوی ټولنې ته باور فضا رامنځته کولو هڅې کوي، خو کله چې دغه حکومت رامنځته شي او هغوی بیا په ایجوکیشن باندې کار کوي نو هله به په هغې برخه کې موږ د پرمختګونو او یا د نه پرمختګونو لپاره خبره کولی شو.